علیکم اشما جان، څنګه یې؟ سلام علیکم. علیکم سلام، څنګه یې؟ ستاسو په خیر. خیر جوړ سات دی خدا. خیر ما شکر به ده نن او چله ول تر درشته. پښانی مت ترشده؟ نه هغه خبره نه ده. په چا په خارې به؟ نه په کار خو زه یې بس سر کې په خارې په ما په خارې. بس سر کې خو بیل ده، خبره بیل ده، بس نه کوم مشکل نسته. لګیاوم کار کې لګیاوم. خسته را شوی نو؟ نه دومره خو دومره کارم نه سچ. چې چا په زور په خلنځي تر وړې په زور در باندې کار کوي. نه هغه خبره نه ده، لکه ستونه مې درد کول. خیر خو تا ته خو خندا دې په شونډ کې چې لیدونکي وګوري چې یعنی د څه فکر ونه کړی چې ته په زور په خلنځي تر وړې. والله خندم چې یو موضوع معلومه نه په چی باندې خندا وکې. همدسه چې زمزمې دې کاوه یو څو دقیقې مخکې همدسه زمزمې کاوه کنه. زمزمه خو زمزمه خو کله کله کوو. کله کله او که زمزمه نه کوې لږ خندا وکړه چې زه فکر ونه کړم لیدونکو هم داسې فکر ونه کړي چې ته نه خاندې او په زوره در باندې اشپزي په ناکه خندا وکړو. نو څه خندا؟ والله په ناکه خونه کې چای او فکایي راته ووایه. ستا خو دا فکایي هم لیدونکو سره روغبړ وکړم، بیا زه سره خبرې کوم. سمه ده، اوس اجازه درکړم که وروسته؟ اوس اجازه راکړه. ښه صحیح ده. د شمشاد نړیوال تلویزیون غوښتنه قدرمن لیدونکو او په ځانګړي توګه د سپوږمۍ خبرونه مینهوالو سلامونه. هیله ده چې روغ جوړ او خوشاله اوسئ. خوشاله یم چې زه فرشته عظیمی یو ساعت سره د بسر کې اشما جان همدارنګه تخنیکي همکاران ستاسو په درنښت او پړ کې حاضر یو. په دې هیله چې تر پای را سره مرتیا وکړئ. قدرمن دوستانو، بیا هم په خبرونه کې یوازې نه منن، په خبرونه کې را سره درون شخصیت، لوړ شخصیت میلمه ده. هغه شخصیت را سره میلمه ده چې خپل هیوادوالو ته، خپل هیواد ته ډېر خدمتونه کړي. او نن به اشما جان دا پوښتنه وکړم چې اوچوله تروش ده، نه پوهېږم څه پېښې ویدي او څه پخوي د پخلنځي کې. چې دی زموږ قدرمن میلمه ته څه چمتو کوي؟ اشما جان درته ووایه چې دا خو دې ویله چې اوچوله مې تروش نه ده، زه جوړ یم، صحتمند یم او ډېر په خوشحالۍ راغلی یم. پخلنځي ته څه چمتو کوي؟ ښه، نن خو غواړم چې چکن ناګټس چمتو کړم. چکن ناګټس؟ چیکن ناګټس دا دوه درې شکل کې چمتو کیږي. یو رقم دا رقم دا چې دا غوخه د ماشین څخه باسي، کله چې د ماشین څخه مو وباسل دی کې مساله جات او دی کې ترکاری هم کوای شو چې غوخه سره ترکاری نه هم ګټه واخلو. ترکاری ماشین څخه وباسو یا خالص غوخه. او بل رقم دا دا چې خالص غوخه د نورو سره چې ماشین نه وباسي داسې پندازه پندازه باید ټوټه یې کو دی کې سرکه مالګه لکه سره مرچ او تور مرچ واچو تر هغه چې دا اخته سي او دا غوخه لکه نرم سي. بیا دی نورو سره د اوړه کې بیا اگی کې بیا بیرته سخاری وړه کې دغه رقم باید چمتو کو. دا ما سودانه می چمتو کړی دا په دغه شکل باید چمتو کو او دین او روسه په غواړی کې سره کو. دا کاوه شو چې دغه رقم چمتو کو او یخچال کې کېدو. هر کله چې زلم وسو دین واخلو په غواړی کې سره کو بس آماده ده. ډیر ښه دا، یعنی د په خولو طریقې معلومه کې چې ډیر خواندور خواړی دي. نوم سره ځا حساسیت لرمه به چکن شو. خطه داسې او کار وکه چکن ګډوات ورته وایه. بیا ته چکن ګډوات پخه خو بیا هم خیر. خو ته د پخلي ته پیل کړه، دوام ورکړه پخلي ته. که مرسته ته ضرورت درلوده زه د په خدمت کې یم. زما اگر څه دا شی نه دا خواړه چې نوم واخیست زما یې ځانې دي ستاسو پام کوي. داسې او کار وکه، نور څه ضرورت نشته، خو صرف دغه نوم یې زده کړه چکن ناګټس. ما ته اوسه نوم یې زده کړه، نه دی پخول بس څومره وخت کې زده کړه. ما راسته نه تیر خو دغه نوم یې زده کړه بس دغه کافي ده. ماته ډېر ښه. ښه نو زه ته دوا مرکه پخلي ته زه به میلمه راوغواړم. قدرمن لیدونکو څنګه مې چې یادونه وکړه، په خپرونې کې یوازې نه یم، ما سره درون قدرمن میلمه ده. ما سره په خپرونې کې حمیدالله هوتک سیاسي کارپوه او قومي مشر میلمه ده. خبرې اترې ګیمونه به په خپرونې کې ولرو. تاسو کولی شئ چې دا ښکلې خپرونه تر پایه وګورئ او د لیدونه خوند واخلئ. ډېر خبرې به نه کوم، میلمه ته به بلنه ورکړم چې په خپرونې کې استودیو ته راشي. تاسو ښه راغلاست هوتک صاحب. ډیره مننه چې بلنه مو منه راغلی خبرونه ته. په خیر راغلی. مننه ستاسو نه هم او ستاسو د ټولو کارمندانو څخه ډیر مننه. تشکر چې زموږ د ښکلې سپوږمۍ پروګرام ته راوغوښتلم او وخت مو راکړ. ډیره مننه کور مو ودان. ستاسو نه هم مننه. د هر څه نه مخکې درته وایم هوتک صاحب چې همدا شپه سیشتیا لري چای او قهوه. بس
قهوه وینو شبه وین شبه قهوه اشما جان و مهربانی وکړي یو ګلاس قهوه به چمچو کړي تک سه به نوش جان کړي را به شو پښتنه ته مهرباني څنګه په خاده مهرباني په پای کې راته دا وایاس چې څنګه یې ژوند څنګه تیریږي دې سره وا سره څنګه یې مصرفیتونه سره څنګه یې اول خو ستاسو د سپوږمۍ پروګرام له طرفه څخه وټولو دوستانو او وطنوالو ته د ټول ملت ته سلامونه نیکیل وړاندې کوم خدای دې وکړي چې د افغانستان ټول اولسونه خوشاله او سوکاله ژوند ولري او ان شاء الله د افغانستان د خلکو او د اولسونو په نصیب شیشي بیسي او رالو زما ځانګړي ستا پښتنې ته شکر الحمدلله د الله څخه راضی یم ډیر ښه ژوند مې دی او د یخ سره هم شیمه گزاره کوم موږ تقریبا د قنداریان هر قوم دلته معلوم دی په افغانستان کې د قنداری قوم یا قنداریان دونه د یخ سامانونه ډیر نه غوندي چې کوټي او بنیان یو څیڅی وای د یخ چې دی د پوشاک په اندازه باندې دی نو بس په دایو پټو کې یا واسکټ یا کورتۍ او یخ منه کې ان شاء الله شیم تشکر الله دې تل خوشاله لره خا د خپل ذکر درته وای است چې ذکر مو تر کومه کچه او چیرې سرته رسوي ما تر خپل ثانوي ذکر می خلاص کړی دی او بیا می تقریبا پاکستان کې چې موږ کډوال وو بیا می اتلس شل کاله بیا ز شون کایو ما د امتحانو په ترس کې په شاله نومرو کامیاب سویم نو خپل کډوالو ورونو ته می ده کډوالو بچانو ته مې د تعلیم په بخش کې ډیر کارونه کړی دي د یو ان سی آر سره او همدار از د ایجوکیشن په څنګه کې په بخش کې چالتہ د پاکستانی ورونو او د یونیسیار په مرسته باندې په کمپونو کې ایجوکیشن الټا سکول ورته وای موږ تاسو مکتب چې تقریبا یو دوه درې سکول مې درلود مکتبونه مې درلود بیا مې تعلیم او تربیه په بخش کې ته سنټرونه د خويندو د فارا او د جنو لپاره چې هغه لاسرسي نه سو کولای چې مکتب تر شونځي تراسي بیا یونیسیار داسې یو پروګرام درلودي چې هغه ته فکور کې پرلسو یا شلو کورو باندې یو سنټر ولري یو مرکز ولري اله تخپل زده کړی تر سره کې نو په دغه بخش کې می ډیر کومکونه د خپل افغان کډوالو سره کړی دی او سره په څنګ کې می د ټولو شمالي ولایتو چې تقریبا د قومونو د خواڅ خالته زده یو شورا رئیس ولما د مهاجرینو په بخش کې مم ډیر کارونه کړی دی یون سی آر سره او بیالته یو نماینده د خلکو په خوښه باندې د سمت شمال ولایتو بالکل په اکثر کې د سم شمال ولایت وو نو بیا زه یو خدمتگار وټه کلمه چې یون سی آر ته به ورتللم هر هغه کومکی ادارې چې د افغان کډوالو سره وی کومک کوي په هر بخش کې نو هغه د خپل کډوالو رغمه ورته رسوي بیا چې د کرزی صاحب حکومت راغلی په انتقالي دوره کې هم او په تیر بیا انتخابي دوره کې بیا مودلته شورا د مهاجرینو بیزایسو په عنوان باندې په وزارت عدلیه کې مصافت راجستر مکرل بیا مو ډیر فعالیتونه وکړل نور سوالوته ودی بیا راسم ان شاء الله ډیر ښه یعنی خپل هیوادوالو ته مو خپل هیواتمو په مختلفو برخو کې په مختلفو پوسټونو کې خدمتونه کړی بله ما یو په ایجوکیشن یا تعلیم او تربیه کې مې خپل هیوادوالو ته تر خپل وسه پورې چې زه د کډوالۍ په وخت کې مې ډیر زیات زحمت استلې دی هیوادوال زما غوري اوس هم په کوټه او په کراچي کې د کوټ په مختلفو افغان کمپونو کې بزما ژغ او ریا او یا بدل تدیر وطن تراغلی دی هوا تراغلی دی خدای دې نورم راولي او د کډوالو په بخش کې مم کومکونه کړی دی او ډیره کاری تجربه هم پکښ لرم اته بیا مې پورا لاس کال په افغانستان کې د یو شورا مسولیت په غاړه درلودلې دی چې هغه د قومي مشرانو د مختلفو ولایتو د مشرانو مسولینو د خواڅخه دغه خدمت ما ترا کول سونو چې بیا از ما اکثره فعالیت زموږ د شورا په تخار ولایت کې په قندوز کې په بغلان کې په سریپول کې په مزار کې په سمنګان کې او په مختلفو نورو ولایتو خپل ژغ مرسولې دي الته هیوادوال پویږي چې
په شمالي ولایتو کې د بازو چیرو د خوا څخه موږ ډېری ستونزې درلودلې چې د وخت حکومت نه به کواله منل او نه به هغه قانوني سند منه او نه به شرعي سند منه چې یعنی د خپل کډو د خپل زموکو څخه خلک کډه کړي وو او اوس ما بل ورځ سریفول او جوزجان کې تاسو ولیدې په ما په ټلویزیون باندې ولیدل چې خلک د وردګو ولایتو څخه تللی وو د خپل کوالو سره چې د وخت حکومران چارڅو کو نوم نه اخلمه هیوادوالو ته پته ده نو دا ستونزې ډېرې وې زموږ په هیواد کې په دغه بخشو کې مې ډېر کارونه کړي دي او حتی د مرګ باندې هم ګواښل شوی یم د زورمندانو د خوا څخه په تخار ولایت کې چې ډېر خلک شهیدان دي په دشت قلا ولسوالۍ کې خواجه باودین ولسوالۍ کې درقت ولسوالۍ کې امداراس په دشت ارچی قندوز ولایت دشت ارچی ولسوالۍ کې علی آباد ولس دغه په مختلفو ځایونو خو ما دا حد د ځان سره مې دا فیصله کړې و چې زه به د خپل قوم د خپل مظلوم ولس ژغ تر هغه چاره سوم چې په وسه یې پوراوي او چې په وسه نه یې پورا هغه به بیا د وخت انتظار کو چې شکر الحمدلله اوس هغه زور واکی وو هغه د قدرت جزری وو او هغه دوه درې رئیس جمهور وو په هر ولایت کې جلاب پادشاهی وو هغه ختم مسوله وو سیو داسې نظام راغلی دی شکر الحمدلله چې د ار خوار او غریب هغه یو متل دشتي موږ تاسو لرو وای د خوار او غریب جامه ده اوس د هر چا ځخ په هر ځای کې اوریدل کیږي حق واقدار تر رسیدي نو زه ډیر خوشاله یم په دې باندې سخت خوشاله یم او هیوادوال هم خوشاله ډیر ټول هیوادوال هم خوشاله دي چې اوس د غریبانو هغه اوریدل کیږي او د زور خبره نه ده بله نه منل کیږي هو تاسو عبد ماشوم ټوب قسم راته وکړي ماشوم ټوب په کوم ولایت کې یا په کوم هیواد کې پاکستان کې یا افغانستان کې یا په کوم افغانستان په کوم ولایت کې تر سره شو څنګه تر سره شو ډېر څه مشخو اصلا د قلات سورغر یا سوری ولسوالی د زموږ د پلرونو او نیکونو جایداد دی د وټکو د وټک قوم نو بیا قندار ته تللی دی د زما د قبلګه د قول څخه چې د وټکو زول شار د سرپوزیر لاندې دلته زموږ کلی وو او بیا په چارباغ کې د قندار د محبس وشاته دلته مو سیدلې دی اوس مو دلیم څه عزیزان ستانو بیا زبرج نیکه وزیر محمد ګل خان په وخت کې وزیر محمد ګل خان مرحوم ورته راغلی دی او بیا دوی روزګان ته تللې دی د روزګان څخه بیا وزیر محمد ګل خان بوتله سمت شمال ته چې مزار ته بوتله زما خپل نیکه بیا اوس په مزار کې دی چې د برمزي دی یو لوی اډیره ده اغاز ما د نیکه په نوم نومول سوی د یا د وټکو د زما اول زما نیکال ته شخص سوی دی جلات خان الواخور په نامه باندې د زما نیکه دی چې خلګو په هغه وخت کې و من الوا په ستړلې و نه نه الواي خوښه و فکر کوم زما قبلګه چې سره تا کوله نو الواي خوښه و ار وخت به خړل نو بیا خلکو د مشرانو او په ستړلې و چې و من الوا خوري جلات خان او جلات خان الوا خور بل زموږ بیا خپل دی چې د زموږ کورنۍ د غریبانو مشران تیر سوی دی جلات خان اجدا و بخشي محمد ګل خان اجدا خیل یرمات خان اجدا خیل عظمت خان اجدا خیل چې یعنی اتلس قوم زموږ په نیکګانو پورې په سپه باریدل چې دوی د ازارجات په وخت کې د سقاوی جنگونه وڅ ډیر غټ قصیدې چې خوشبختانه زما قبلګه په لیکلي ډول ماته په کتابچه کې درسه راته پری شي دی نو بیا په هغه وخت کې چې بیا ناقلین تلله قندوز ته قندوز نه وای آباد وو نو بیا هم د وخت حکمرانانو بیا زموږ د نیکګانو څخه خواهش کړو بیا زما بل نیکه محمد ګل خان اج داخل په دا وخت کې ژوندۍ دی نو بیا د قندوز ته کډه سو د حکومت خاص ورته وسو چې اوس یې مقبره لته په قندوز د شترچی ولسوالۍ کې ده نو زموږ عزیزان په قلات کې په قندار کې او په روزګان ولایت کې چې روزګان د پیروشا ورته وای پیروشا د دیجاوز د مرابات تقریبا دایکونډي چې اوس ولایت د زموږ د مالدارو مینی دیواله ته زموږ یو خړی وسم د زموږ د قوم مشرتو په غاړه لري دغه دره تقریبا زما د نکاو د زموږ د خپلوانو د نوزه په قندوز ولایت او د شترچی کې زرجیدل يم د شترچی ولسوالۍ کې او ماشومتو می په د شترچی ولسوالۍ کې تیر کړی دی بیا نو ایستا ایستا تعلیم سو بیا څه چې د ساور خنړی انقلاب پترس کې چې افغانان دې ته اړسوله
چې د وطن څخه کډه وکړي نو موږ هم د دې څخه مستثنا نه وو. بیا نو ولاړو پاکستان کوټي او دلته ضلع ورته وایي موږ تاسې ولسوالۍ د پښین ضلع مربوط سرخاب یو کیمپ دی چې هغه کمپونه هلته درجې لري. اوله درجه کمپ په ټوله بلوچستان کې سرخاب و چې په سرخاب کې موږ میشت وو او په سرخاب کې اوسېدلو تر هغه وخته چې بیرته خپل ګران هیواد افغانستان ته راستانه شو. ډېرښه بندر مو ډېر خوږ دی، خبر مو ډېر خوږې دي. خو د خپرونو په دې شیبو کې به لنډه شانتې دمه ونیسو. بېرته زر راګرځو سپوږمۍ خپرونه مه هېروئ. تاسو ټول هیوادوالو ته یو سلام. هغه کسان ته، هغه هیوادوالو ته چې د هیواد څخه بهر ژوند کوي، د هغې د هم شپه په خیر وي که ورځ وي. ورځ مو په خیر وي. په دې هیله چې تر پایه سره اړتیا وکړي او روغ جوړه او خوشحاله اوسئ. ښه، را به شو پاتې پوښتنه ته. هوتک صاحب، څه پر مخه شوه چې راغلی سیاست ته مو مخه کړه؟ ما مخکې لږ اشاره درلودله زموږ دا کورنۍ د خپل قومونو هلته دا مطرح نه و چې دا زموږ سکا تربور یعنی وتک دی، دا څوک د ټولو افغانانو. زموږ مشران د افغانانو خدمتګاران تیر سوي وو او پای نیال کې د افغانانو خدمت کوي او د خپل هیواد سره ډیره مینه درلودله او د خپل اولسونو سره مینه درلودله. نو یو خواغه تقریبا زما په وینه کې هم دغه فکر کومسته او په داسې کورنۍ کې روزل شوی یم چې هغه د وخته څخه زموږ پلرونه نیکونه د وخته څخه په دغه خدمت کې په خوا خو دا سیاست خلګو نه پیژنده، یعنی دا خانی سیستم و چې دغه خدمتونه د خپل ولسونو د پاره کوله او د خلکو د پاره کوله. نو دلته بیا زموږ یو بل د کاکا زوی مو دی، نو حاجي صاحب هاشم خان ورته وایي چې هغه د حسن خان هوتک زوی دی، دا اوس هم پیلن په قندار کې میشت دی. نو دا وجه و چې زموږ په کورنۍ کې باید یو څوک د خپل قوم، د خپل اولس لپاره، د خپل هیواد لپاره خدمتګار پیدا سي او باید جوړ سي. نو همدغه وجه و چې زه میدان ته راووتلم. ما خپل د پلارو نیکه پر نقش قدم باندې مې پالی شي دی او ورسره مې زما دا ارمانم و چې زه څنګه کولی سم د خپل اولس او د هیواد خدمت جوګه سم او خدمت وکم. سلام علیکم. حقیقت خبره کوم، ډیر ځای نه په تاسو ولټول ما چې زه غواړم چې دغه ته یو سیاسي کار پوه شم. ماشاءالله د داسې یو حساب د حقیقت لري، دا خبره حقیقت لري، ویې لا حقیقت لري. یو سیاسي کار پوه شم ما ته داسې یو چل را وکړي چې ته ته خلک مو پیژنې په دغه ملت کې. بڅر کې خان ورور جان، اوسم تا ډیر خلک پیژنې په خپل ځای کې. ته تر هر چا دې غټ خدمت کړی دی او د خپل وطنوالو پر خوله باندې، پر مسکا باندې، پر خوله باندې مسکا راولې، خندا راولې او یو څو شیبې زموږ اولسونه خندې. تر دې غټ خدمت زه فکر کوم په سیاست کې بیا ستړی کېږي. همدغه کار چې وستا دی او ولس ډېر درڅخه خوشحاله دی او تا ډېر ډېر یادی، ستا سره ډېره مینه علاقه لري. خو یوه خبره ده، زه غواړم چې سیاست مدار شم. دغه یو پوهېما دا خلک دا کلی ولس کې ماته ویي چې ته په کات سیاست مدار یې. څه دې کړي چې غواړې سیاست مدار شي؟ ما ډېر ولس ته خدمت کړی. ته ما څه کړي؟ ما ګوره، ته ګوره، زه د امریکا پارلمان کې وم. ته خو په انګلیسي نه پوهېږې که نه؟ موږ له انګلیسي نه فارغ شوي یو. همدا په انګلیسي وایه چې زه د امریکا پارلمان کې وم. دیس از د امریکا پرزنټ پارلمان. خو صحیح شو کنه؟ ته خو انګلیسي نه ده زده کړې. ماشاءالله ماشاءالله. آی ام آن پارلمان. یو آر پارلمان. او ته ګوره، ته په پښتو پوهېږې، په فارسي پوهېږې او د انګلیسي چینایي ژبه دا یې موږ مربوط کېږي. اردو باندې په چینایي کې راته ویو چې اپا ګیم امریکا. صحیح شو کنه؟ او تاک صاحب پوه شو. زه غواړم چې اوس به دا به څنګه چل شي کارپوس صاحب؟ انشاءالله زه به چې دا شوق لري، علاقه لري او دام خدمت، نو زه به انشاءالله کوشش وکړم چې کمی وخت پیدا کړي، په شرط دې
کوشش به وکم چې کوم مجلس وو ته زما تر سره بوزم آیستا آیستا به ان شاء الله بس ته خدمت کوي خپل ولست یو خبره ده زه ګور هر کار کولای شم موټر چلولای شم تیاره چلولای شم تیاره د شپې چلوم ډیر ښه ګور د اشمت چې ده اول زید شاګردم اوس چې ده د ما شاګرده اشمت خان ستا شاګرد اوس بسر که موتر چلاوله شه څنګه نه چلاوله خرسیږي واه زوتمات موتر چلاو به شه و اوتمات بم بي فکر کوم او داس د بریکم را لوړی چې شه ور سره ویل شي او انجنيري وي زخپل انجنير ما زه خره زه خپل غوړا وای موتر انجنير خو نه کنه ته موبایل نه جوړه تلویزیون نه جوړه موبایل نه جوړم پاین خو وړه وړه کار دی کم ګوره کمپاین ته خبر نه اړه خو زخپل مخالک پیژني بالکل بالکل ورته تیاری جوړنه کی تیاری نه جوړم تیاری پکات خارج ته خلک کی وړم راوړم ماشاء الله مونږ دروازه ویاړو زه ویاړم چې سم کار لرم ها زه به وسلوټ شم کنه غوړې اوس د اشمت سره لګ همکاري وکم کنه زه چې نو اشمت سره مې کوي کوي لا پینا وای ما کافی ما خلکو ته پټنه وکړه او کنه اشمت زه لا پوهم کړه کاته لا حقیقت وای حقیقت وای اشمت مالو یا حقیقت ده سیده سیده زه درغه کوم چې اشمت جان د خوړه بسر کې چپتي کوي ټول کار د بسر کې کوي ګوره فرشتي ملما زره غوړم لیکنه زکوم مسولیت نصرت په غوړه ده نور ټول کار به ما بده ګوره ملما غوړی خای نصرت کوي نصرت فقط مسولیت اخستای نور کار نشی کوای نه خبرونه مختبی نه پرزنت کی او بس خلاص زانو بس زانو خبرونه او وته دراپ شوري نور نه مون څوک نشی دراپ وای دس دس به بسر کایلا چې ملت ټول ستر کی ملت دته دی او ملت بسر کی پرار چا ګران دی خو تاسو درته وای چې سیاسي جوان تاسو په نظر سیاسي جوان خواندور خوشوند دی او کادي جوان سیاسی ژوند زماخ د خپل نظر څخه دا د وس خبره ده چې د چا په وسه اوسي او ځان په کنټرول کې وي او هغه استعداد ورسره ولري د سیاسي ژوند سره چې رښتنی سیاست وکي په سیاست کې ډیر خوندونه دي هغه خوندونه دي چې د خپل اولس اصلي ژغ واوري د خپل اولس اصلي خدمت وکي او د یو مظلوم ژغ راپورته کې د ظالم مقابله ته چمتو سي نو د سیاست دغه ډیر چې د سیاسي ژوند کې ډیر خوندې خو چې شرط به دا وي چې پرشتیا سړی سیاست د خپل هواد او د خپل هوادوالو د پاره وکي نه د پردیانو د پاره سیاست نو سیاسي ژوند ډیر ګټل لري ډیر ښه آیا غواړي چې ستاسو اولادونه هم سیاست ته مخه کړي زما ولی نه زما یو بچای وو بار بار ام ندی سچ وایم عبدالحمید وو تکی تخلص وو درې دیرش کالو په عمر کې وفات سو په هواد رادیو ټلویزیون کې یې کار کوي او د سیاسي علوم څخه په داغه کال فارغ سو چې د شهید سو نو داغه ډیر ور سره مینه والا قوه اوس می بل دوم زو یې علاقه ور سره لري او یو بچی می ده لورجانا مې د چاغه هم غواړي بار بار زما سره ډیر مجلسونه کوي او سیاسي پښتنې راڅخه کوي د ممالک په اکله باندې د نوي حکومت وو د زاړه حکومت وو اوس په نام صنف کې سبق وايي لسم ته شش کال ځي ان شاء الله نو هغه هم شوق ورته کیږي او زه ورته هم چې نه ته داسې یو خدمت داسې یو رشته ځان ته خوښه کړه چې هغه پاینده کې په هر وخت کې ستا مخته خند پیدا نسی نو بیا غورزی د سی میاش مخ کی قندار کی راتو ویل چې هغه ما رشتہ ځان ته خوښ کړل ملکه رشتہ ده ول تم دواوی راته کوه ز بډیر زحمت وباسم چې ز ډاکټر جوړ سم اینده ته څنګه کولای سم چې ز خپل میند خويند او په کول کې ز د خپل هوادوالو یو خدمتگار جوړ سم ول ډیر شه نو اولادونه مم ور سره علاقه لري او خصوصا د تعلیم سره ډیر علاقه لري زما اولادونه خپل زه پرشته و پختنه ماتریا دشوا مېرمنې چې دغه پامل په دلته وسیږي کارپو صاحب کا په خارج کې وسیږي نه زه ډیر ښه سوال دی وکي شکر الحمدلله زه د خپل اول سره په افغانستان کې وسېږم کله چې کډوالم په پاکستان کې هم د خپل اولس په غیژه کې وم د خپل خلکو سره وم په سرخاب کې هم کې وم کله چې د افغانستان موضوع یک طرفه سور د شاغلی کرزی صاحب موقته اداره لا نه و انتخابی دوره بیا نو دستی مو راغلو خندار ته
نو اوس خپل په هیواد کې یم، ډیر خوښ یم، ډیر خوشحاله یم. او خارجي ژوند یا خارج ته تګ مې نه دی خوښ. دا چې ګرچه ډیرې غوښتنې راڅخه شوي دي او ډیرو خلکو راته ویلي دي، حتی د خارج څخه یم دعوتونه راکړي دي، خو زه نه غواړم چې ولاړ سم او نه زما اولادونه غواړي. یوه بله پوښتنه مې هم دوې پوښتنې شوې که نه؟ مهرباني. یوه پوښتنه مې دغه ده چې تاسو کورنۍ لویه ده که وړه ده؟ یعنی نفران زیات لرئ که کم لرئ کورنۍ؟ موږ چې په دسترخوان کې زموږ شخصي کورنۍ غړي زموږ یو اصول و، زموږ د کورنۍ چې زما قبلګاه ژوندی و، خدای دې د ټولو حقدارانو مسلمانانو سره وبخښي، موږ په کور کې 22 تنه وو. نو د سار چای، د ما غرمې هر څه چې وو، په ماښام هر څه چې وو، موږ په یوه خونه یعنی په یو اتاق کې او په یوه سترخوان ډوډۍ خورو. تر دا اوسه پورې هم یو ځای پر یوه سترخوان کښېنو او دا اوس مو کورنۍ نون ستنه دي، شکر الحمدلله. ماشاءالله، الله مو خوشاله لره. هوتک صاحب څنګه چې د خوړو یادونه وکړه، د کورنۍ یادونه وکړه، پخلی کې څنګه یې؟ پخلی ته زده ده د خوړو؟ بالکل. زه ډېر وخت د خپلو خوندو سره، د خپلو نوړو سره، حتی د خپلې سپین سرې سره ما دې کړی دی او ډېر فخر کوم په ځان باندې او خوشاله یم چې شوروا پخولای سم، قورمه پخولای سم، پلو پخولای سم، او بینډۍ پخولای سم، سب ترکاری هر څه پخولای سم. یو د حشمت خان دا بعضی خواړه چې دی پخی، حتی یو ورځ د زموږ په کور کې ازما لورکۍ ولاغه، زه دا ژر نوشته کوم د حشمت کاکا، او ته که دا ورورلې یو کتاب د اشپزي ما ته راوړه، یو څو کتاب ما ته ول، دغه شان ما په کتاب کې نه دی لیدلی. نو د اشپزي سره او د کور د پخلی سره زه خپله ډېره علاقه لرم او غواړم چې هر شی باید زما زده وي. اولادو ته هم وایم چې تاسو هم کوشش وکړئ چې هر شی باید ستاسو زده وي. نو خپله علاقه ورسره لرم او خواړه هم پخوم. بلې، هو. د دمې وخت دی پرشتې یوه دمه نه اخلو. خوشش دې ویله، ما ته دې یادونه وکړه چې د دمې وخت یوه دمه به وخت من لیدونکو څنګه چې بسر کې یادونه وکړه د خپرونو په دې شېبو کې لنډه شانتې دمه لرو بېرته زر راګرځو سپوږمۍ خپرونه مه هېروئ. خلاص پوګمې خبرونه دوام تا قدرمن لیدونکو د خپل خبرونه دوام لري. او هوتک صاحب هم په خبرونه کې شته، د خبرونو په دې شی بو کې هوتک صاحب گیم لرو. گیم زونګ داسې ده چې تاسو ته تصویرونه ښکاره کوم، ته به تصویرونه وګورئ، د تصویر په اړه هر وینا چې لري موږ سره شریک کړئ، خپل نظر، خپل وینا، خپل د زړه وینا، خپل نظر. د تصویر په اړه څه وینا لرئ؟ مننه، تشکر. امارت اسلامی افغانستان یا د افغانستان اسلامی امارت د دې تصویر څخه خلک ډېرې ښه خاطرې لري او د افغانستان د ولسونو امید د دغه تصویر هغه څوک چې دغه تصویر یې جوړ کړی دی او هغه څوک چې دغه نشان لري دغه څخه بیا څه څه خواستې لرو او دا تصویر هم پر خلکو ښه لګېږي. ډېر ښه. دې تصویر په اړه څه وینا لري؟ تشکر. ماشاءالله مجاهد صاحب د افغانستان د اولسونو د زړه ږغ دی او مجاهد صاحب د افغانستان د ټول ملت خوله ده. بلکل. او موږ د مجاهد صاحب په دې استعداد باندې او په دغه علم باندې چې د ده سره سته موږ باندې فخر کوو. ډېر ښه. دې تصویر په اړه څه وینا لري؟ افغان دی. څو واره ما د ښه لارې بلنه ورکړې ده په میډیا باندې یا په رسنیو کې او مخامخ مې نه دي ورسره لیدلي. ډیر کوشش مې وکړ چې زه مخامخ ورسره وګورم او دا په افغانیت باندې یو څه ورته ووایم چې کومه لاره باندې چې تاسې روان یاست دا ګورستان ته تاسې رسئ، دا مو افغانستان ته نه رسئ. بس نور څه نسم ویلی. ښه. هوتک صاحب، دې تصویر په اړه څه وینا لري؟ ماشاءالله، دا تصویر د افغانستان
یو تاریخی ویار دی بلکل لوی ملا صاحب ملا محمد عمر مجاهد چې د ده په مجاهدیت باندې په مجاهد بودن باندې او په شسړیتوب باندې په پقیری باندې په ملنګۍ باندې او په یو رښتینی افغان باندې هیڅوک سترګې نسي پټولی دا یو واقعي د افغانستان تقریبا یو هغه څیره ده چې د ټوله افغانستان ویار دی. بلکل هوتک صاحب روستای تصویر ده د تصویر پر سوینه شمشاد تلویزیون د افغانستان د خلکو رغ دی او د افغانستان د خلکو خوشحالی ده او د افغانستان د خلکو یو رسا رغ دی. زموږ امید شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون تدی او د افغانستان د خلکو پر مخونو او په شوندانو باندې چې څه خندا ده دا د شمشاد تلویزیون له برکته ورسره ده کارکنانو یې. ډېر ښه. خاشمه جان خواړه څنګه شو؟ خواړه چمتو ده. خواړه چمتو دي؟ انشاءالله. بیخي چمتو دي؟ بیخي. څومره زر؟ دا ستا برخه. نه زر چمتو نه شو؟ نن فرشته وږه شوې ده. نه فرشته ما ته پسې مه ګرځه نور نور زده کوي. نه ګوره اشمت لاله د وختي ما ته ګیلا وکوي ما سهار چای نه ده چکلی ما ته زر ته زر ډوډۍ ته رکه ما ورته وي مې وس صبر وکړئ د خپرونه خلاص شي ویزه د معدې تکلیف لرم. بس دا دې خواړه بس چمتو شو. ډېره مننه بسرکه چې زما په فکر کې خو زما محلي خواړه وطني خواړه خوښېږي. دا چکن مکن چې چکن مکن دا مو خارج کې ډېر وخت تېر کړی دغه نمونه مو ډېر زکه تېله کړي. هوتک صاحب دا راته ووایاست چې د سیاست مدارانو تفریح څه ډول وي؟ یعنې تاسو ژوند نه په څه شي کې یو څه ډول خوند اخلئ؟ تفاوت دي فرق لري. ما مخکې درته وویل چې اصلي څوک چې سیاست کوي یعنی خپل د ولس خدمت کوي د قوم خدمت کوي د وطن خدمت کوي باید د وطنوالو سره واوسیږي د هیوادوالو سره واوسیږي او په جامعه کې د هر قشر سره ناسته ولاړه ولري او ښه خندا ولري او په ورین تندي باندې د هغو خدمت وکړي د ننه په هیواد کې نن په دې کلي کې سار پا کلي کې بیا هغه ولسوالۍ ته ملګري دوستان ورسره وي نو دا ډېر ښه خوند کوي او زه خپله هم د دغه شانو سره علاقه لرم لکه نور خلک چې کوي زه هغه ته سیاست نه وایم. ډېر ښه. هوتک صاحب پرته له هیواد پرته له کورنۍ غړي بل چا سره تاسو مینه کړې ده که نه؟ زه یو خو ګرانښت وي یو مینه په څو قسمه باندې وي دا ریښتیا یې نه مینه چوي په خپل اسلام باندې زه مین یم او د خپل اسلام سره مینه لرم د خپل دین سره یې لرم د خپلې عقیدې سره یې لرم د خپل وطن سره یې لرم هغه ډېره سخته مینه چې زه لرم د خپل هیواد او هیوادوالو سره. ما خو ویل چې پرته له هیواد او پرته له کورنۍ داسې دې وویله نو هغه به بېرته هغه منفي اړخ لري او دا مې نه دي کړي او ولې زما هر څه لکه دا تاسې چې مې مطالعه کوئ وینم زما هر څه په ډاګه دي او سپین دي. یعنی سیاستمداران د سیاسي ژوند کې مینه نه سیاسي ژوند کې مینه خو هغه اصلي مینه خو په سیاسي ژوند کې ده خو تا هغه زه بند کړلم چې پرته د دې څخه بیا زه یو د یو سیاسي د یو مشر سره ډېره مینه لرم چې یو مشر وي واقعي مشر وي خان وي وطن دوست وي وطن پرست وي د خپلو خلکو خدمت کوي او خندا یې هر وخت پر مسکا او شونډو باندې وي د دې انسان سره دا چار څوکي زه ډېره مینه ورسره لرم. ډېر ښه. هوتک صاحب د سفرونو په اړه مو راته ووایاست کوم هیوادونو ته مسافر کړی که نوم یې واخلئ او که چیرې مجبوره شئ چې افغانستان خوشې کړئ لاړ شئ نو کوم هیواد خپل ژوند لپاره ټاکئ یا هلته ځئ هغې هیواد ته کوم هیواد مو ډېر خوښیږي؟ ډېر ښه. پاکستان کې مې 20 کاله د هجرت شپې ورځې تیرې کړي دي او د پاکستان په عمومي غټو شارو کې ګرځېدلی یم د ملګرو دوستانو سره غوښته مې چې دا حنانات و کلتور و دوستانه و د مشرانو سره مې پیژندل په مختلفو صوبو یا ولایتونو یا ولسوالیو کې په پاکستان کې او همداراز بیا یو هیواد ته نه یم تللی
چې کله افغانستان ته رالم او مریض ولمه نو بیا ناروغ سولمه بیا هندوستان هیواد ته ګر چې ما خپله توانایي نه درلوده د زړه ناروغي راته پیښه سوله بیا د جناب کرزي صاحب کور ودان زه مننه کوم چې هغه خبر سوی و بیا هغه مالی مرسته را سره وکړله او زه هندوستان هیواد ته دوه ځلې تللی یم د خپل ځان د علاج دپاره او د ناروغۍ پاکله نو بل هیواد ته مې سفر تر اوسه نه دی کړی او غواړم چې یوه پله ایران ته هم ولاړ سم چې زمینه مساعده سي او ورسره تاجکستان ته دغه دو هیوادو ته مې قصد دی چې ولاړ سم خو تللی نه یم. ډېر ښه، الله دې ستاسو په نصیب کړي چې هر هیواد مو خوښیږي سفر وکړي او ژوند خوند واخلي. یعنی که مجبور شي به کوم هیواد ژوند لپاره ټاکئ؟ ایران، پاکستان او که نور هیوادونه؟ یار زه فکر کوم یو هیواد هم نه ځمه، هغه بنیادي چې مجبور سي هیڅ موږ انشاءالله نور نه مجبورېږو، ډوډۍ به وچه وخورو او الله څخه دا دعا کوو، الله ته خواس کوو په پنځه وخته لمانځه کې چې الله بیا افغانان مه مجبوره کوي چې یعنی دی د شپې تیر ونه لري د ظلم و ستم د لاسه څخه دی خپل د هیواد څخه کډوال سي بیا بل مجبوره سي بیا بل هیواد ته او انشاءالله هر څه چې و بیا به موږ زغمو په خپل هیواد کې او خدای دې داسې ورځ نه راولي چې بیا مجبور وسو چې خپل هیواد پرېږدو او زه په هیڅ قیمت نه پرېږدم. واقعا ما خو سفر نه دی کړی، زه یوازې پاکستان ته تللی یم او دا ځینې کسان چې سفر کوي ځینو هیوادونو ته او په پایل کې ډېر خوشحاله وي چې موږ لاړ شو، ډېر یو ارمان وي یو هوس وي، کله چې ولاړ شو بېرته نو هغه نه مسجونه چې راځي زنګونه چې راځي، یعنی ډېر په بد حالت په ډېر بد وضعیت کې. نو زما هم همدا وینا ده او همدا مې هیله ده چې ټول هیوادوال دی په افغانستان کې وي، د افغانستان د خپل هیوادوالو سره چې اوسي هغه بیل خوند لري، خپل خپلوان سره، خپل قوم سره، خپل کلی سره، هغه ځکه چې چا ژوند کړی یعنی لوی شوی ماشومتوب یې چې هلته تیر شوی، هیڅ ځای چې جنت امی نه رسیږي چې هر څومره ښکلی هیڅ هیواد خپل هیواد ته نه رسیږي. په دې هیله چې ټول هیوادوال له مجبوري نه نه که له مجبوري نه تللي بېرته درې شي د خیر سره چې افغانستان جوړ شو هېڅ خبره نه ده، په ګډه سره به ژوند وکړو، یو موټی شو افغانستان جوړ کړو. ښه، دا راته وایه هوتک صاحب چې افغانستان سیاست نړیوال سیاست سره څه ډول هرځوي؟ متاسفانه چې په تیرو څلوېښتو کلونو کې چې کله مرحوم داود خان شهید شوی دی بیا افغانستان سیاست نه دی درلودلی، یعنی خارجي سیاست هم زموږ د ګواښونو سره مخ و او داخلي سیاست هم د ګواښونو سره مخ دی. همدا وجه ده چې دا پنځه څلوېښت کاله موږ په جنګونو باندې تیر کړله او تقریبا لس انقلابي شکل چې د حکومتونو و دا خو زما په یاد دی، زما د سترګو په حضور کې تیر شوی دی او اوس مې هیله دا ده چې موږ دا خبره زه په بار بار یادوم چې یو وخت کې په مشورتي جرګه کې زه وم، دا جرګې غړی وم، ښاغلي کرزي صاحب پر سټیج باندې وویل ول ولسه د افغانستان د خلکو دا یو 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 واضح حقیقت څرګند او حقیقت چې جنگ هر وخت افغانانو ګټلی دی، سیاست یې بایلولی دی، ول دا ورما پرېږدي چې سیاست هم وګټم. نو متاسفانه چې جهانیان د افغانستان په وړاندې مغرضانه سیاست لري او افغانستان هیڅ وخت داسې سیاست نه دی غوره کړی په دا پنځه څلوېښت کاله کې چې ځان هم وساتي او د هیوادوالو د نورو هیوادونو سره هم د خپل ملي منافعو ملي ګټو په بنسټ باندې ګامونه واخلي. متاسفانه چې دا تر اوسه نه وسوي او اوس مې هیله ده، هغه وجه یې معلومه وه چې موږ ګیروګان حکومتونه درلودله، موږ د بل په خوښه حکومتونه درلودله، موږ د خارجي پرمایشتاتو په بنیاد باندې حکومتونه درلودله. نو انشاءالله هغه وخت ختم سوی دی، اوس دې حکومت ته امیدوار یو چې موږ یو آزاد روڼ سیاست هم په د خارجي دنیا دپاره د بهرنۍ دنیا دپاره ولرو او هم یې په خپل هیواد افغانستان کې داخلي سیاست ولرو چې دا دوه بنسټه یو ملک یو هیواد پر پښو درولی سي سره ده خپلو خلکو. امیدوار یو چې دغه دوو شانو ته د اوسني حکومت مسؤلین ډېر عمیقه توجه وکړي. ډېر ښه قدرمند دوستانو، د خبرونو په دې شیبو کې بیا هم لنډه شانتې دمه لرو، بېرته زده ګرځو.
راغلاس پوګمې خبرون ته یو ځانګړی سلام یو خاص سلام هغه کسان ته هغه هیوادوال ته چې اوس مهال مکسری وزې شوې دي خپل شپه مو په خیر هیله مند يم چې تر پای را سره مرتي او کړی خاش مجان خوړ څنګه شو تخول چې چم تو دي چم تو ده ان شاء الله چم تو دي خایت خوړ راوړه زبای و زیر اورم کشمه نور هم تر اورا زه چې دومره شوقی ده زیر زیر خا هوتک صاحب کورنۍ ته تاسو څومره وخت ورکوي د اوسېدلو لپاره یعنی د غي سره چې اوسې بندار وکي وخت تر سره کړی یعنی ځکه سیاسي ژوند ډیر مصروف ژوند دی ډیر زحمت واسي تاسو درته وایي زه ماشاءالله شکر الحمدلله زه خپل کورنۍ ته ډیر وخت ورکوم او زه غواړم چې په کور کې چې هر وخت د دوی سره مجلسونه ولرم او حتی داسې وخت هم راغلی دی چې دوی وای بس ته د خوب وخت باید بدوسو او داسې وخت هم راغلی دی زیاده مختلف وو تاکونه ورټکوم دا خونی و مراسم مجلس کو یو ځای سره کښې نو زه ډیر وخت ورکوم او په دې باندې ډیر خوشاله کیږم او دا درک لرم چې ولې زه دا وخت ورکوم دوی آینده په دغه کې نغښتې ده باید د کورنۍ هر مشر زما ورته خواسته چې ډیر شر رویه او ښه ژوند په خپل کور کې د شزینه او د خپل بچانو سره ولري چې هغه آینده هم روښانه کیږي او خوشاله ژوند خو ډیر سخوان کوي چې سړی خوشاله ژوند ولري پر هر څه خپل تاثیر لري نو زه ډیر کوشش کوم چې ډیر وخت چې په کور کې یم مطلقا چې ضرور کار مینه زه د کور نه وزم چې کور کې یم زه د خپل بچانو سره ډیر ښه مجلسونه لرم او اوس مې بچان په دایخ کې لږ بچان مې دلته کابل ته ځي و راځي کله یوه ډله راسي کله بله ډله راسي زموږ مرکزی کور په قندار کې دی نو اوس شاید په دا دوې درې ورځې کې قندار ته انشاءالله ولاړ سم په بچانو پسې ډیر دیق څه وایم یم او هغه بچان مې راته وایي خصوصا زما د شهید زوی لمسیان مې دي او لمسۍ مې دي شپږ اولاد دي هغه بار بار راته وایي چې هغه راسه راسه نو انشاءالله په دغه درې څلور ورځو کې به ولاړ سم او کورنۍ مې ډېره خوشحاله ده انشاءالله خوشحاله ژوند مو خوشحاله ښه بندار ولرې خوشحاله اوسې ښه هوتک صاحب خواړه خورا وړه د خواړه به چک کړئ نوشجان کړئ چې مننه مننه تاسو مجلس کوئ زه به کرار خوندم خوندورې چمتو کړي او که ډېر اله احمد خان ورور تشکر بیخی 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 ډیر الله ډیر ښه ډیر ښه مننه اشما جان ښه هو تک سپ ډیر مننه چې راغلی خبرونه ته او څه پیغام اورم او هیوادوالو ته پیغام څه ده یو هیوادوالو ته پیغام ده یو حکومت ته پیغام ده ډیر ښه هیوادوالو ته می دا پیغام ده چې د خپل حکومت په شا کې ودرېږي او خپل بچان نر او ښځه دواړه تعلیم ته واڅوي او حکومت ته می دا پیغام دی چې په لیاز د خدای د تیر حکومتونو چل ونه کوي واټن د اولس او د خپل دفتر ترمنځ پیدا نه کوي دروازې لکه دا اوس چې څلورویشت ساعته خلاصې دي نور دې هم څلورویشت ساعته خلاصې او د اولس خبرې واورئ غوږ سئ ورته مشورې ځینې واخلئ چې دا موږ د کامیابۍ و لورې ته بیایي فقط او فقط دغه دوې خواستې لرم چې هغه مې ورته واورولې ولې په دې کې که غواړو چې موږ افغانستان یو آزاد مستقل او ټینګ ملي حکومت ولرو نو دغه دوې لارې دي څه فکر کوم ډېر دواړه پیغامونه هم ډېر ښه پیغامونه او ډېره مننه ستاسو د راتلو نه کور مو ده اشما جان هم مننه چې ډېر خوندول چکن چې دی پخ کړیو ناګټ چکن دا چې یو هونه انتې شي زارتو چې تمرین وکم د دینو ناګټ دې ته په دادی وچر ګډواډ وایو په ساده پښتو ګډواډ خواړه چکن ګډواډ ډېره مننه چې چکن ګډواډ ته چمتو کړ واقعا ډېر خوندول دي ما خو خوندې نه لرم څنګه چې هو تاک صاحب ویلا او بسر کې نه هم مننه لیدونکو نه مننه تخنیکی همکاران مننه نصر جان هم ډیره مننه لیدونکو نه یو نړۍ مننه چې د خبرونه په ډیره مینه سره ولیدله او خبرونه په دې هله چې خوښ شي او خوند لري اخیستې هغه کسان هغه هیوادوال چې یعنی د خبرونه نه لیدلې د ځینی کسان د ځینی هیوادوال چې برخونه نو او ځینی کسان چې وخت نه درلود چې د خپل خبرونه وګوري نو کولای شي چې د شمشاد ټي وي چینل یوټیوب دلاري او فیسبوک باندې دلاري د خپل خبرونه وګوري خپل مثبت نظر شریک کړي ډیره مننه تسپلوی بخون که خدای سپارم علم و ملشه لالی دلمو مننه